بس ولس خپل ایجوکیشن ته زور ورکي وجه ډوډۍ تعلیم قلم دی راواخي په د ټوپک په دې کې هیڅ خوند نشته. مطلب هر سړی واره ځای ته رسېدی چې که تعلیم وکړي علم وکړي که د سرکار د خوا سستان نه هم پلار و مور هلې ځلې وکړي خپل بچه تعلیم وکړي. بس زموږ اپشن بل یو اپشن نشته زموږ سره. بسم الله الرحمن الرحیم. زه مهدی کاکړی واره بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دا ټایم زما سره موجوده دی د چیمبر آف کامرس ممبر جناب اجی اختر باچا صاحب. د سبا و تاجر برادری ته در پیش مسائل او پر مختلف موضوعاتو باندې به تفصیلی انټرویو اخو. اختر باچا صاحب ته ټول د مخه تا ته په پروګرام کې شرغلاست پيو. اولنۍ پښتنه مو دا ده چې حکومت په کاروبار او په انډستری کې د سہولت او د استحکام په حواله کم کردار ادا کړی تر اوسه؟ ډیره مننه عتیق خان کور ودان. نو زه د ګورمنټ بلوچستان دی که د پاکی ګورمنټ دی په بلوچستان کې در اوسه پورې په دا لس کاله کې ماته نه را معلومیږي چې دوی د داسې اقدام اخیستی چې هغه د تاجر برادرۍ یا د بلوچستان د عوام په ګټه کاری. موږ ته کوششونه چمبر آف کامرس چې زموږ پرزیډنټ صاحب دی که زموږ ریټرن چیپ دی که زموږ نور ملګري دي دې بار بار کوششونه کړي دي اسلام آباد کې په کوټه کې او د بلوچستان د وزیرالا سره. موږ ته داسې شی مخته نه دی راغلی او بلوچستان ډېر ایم صوبه ده د بزنس په حواله سره چې هغه زموږ د افغانستان سره مخکې ماته معلومات نه وو. ما چې 1200 کیلومتره بارډر دی مګر نه زموږ 1409 کیلومتره بارډر دی د افغانستان سره او د ایران سره زموږ 902 کیلومتره بارډر دی. نو پر دې باندې د بارډرانو پر بزنس به په حواله سره موږ خپله چمبر آف کامرس څه جدوجهد کړی دی هغه خپل کاروبار کوي خپل مدد خپل ته د سرکار په حواله سره زموږ ته یو سپورټ هم نه دی راکول سوی. اجی اختر صاحب په پاکستان کې د صنعت او د تجارتي پالیسي په حواله بدلون انتهایی ضروري دی په دې حواله سره؟ مطلب دنیا کوم قومو چې ترقي کړې ده هغه په صنعت او په تجارت کې کړې ده. کوم قومو چې ترقي ته تللي دي صنعت چې د کوم ملک د سترانګ هغه اکسپورټ کوي د دې ملک سب نور ملکو ته چې هغه ملکونه ډیر ترقي کړي. اوس موږ زه تاته درښیم په بلوچستان کې زموږ 75% د خلکو روزګار زراعت دی. دا ډیر لوی صنعت دی په بلوچستان کې. د هغه رقم 50% د خلکو روزګار دغه دی میل مواشی میجی غوا بیر بکریا دی. دا بلوچستان ولی نیم پاکستان دی د دې په وجه سره د بلوچستان د خلکو دا دی دی دا صنعت دی ډیر کشنی صنعت دی. دا نو دا زموږ د خلکو ته دی دی لکه خاص اسټیل میل چار کور ته ولګی یو غوا زموږ د خلکو روزګار کې دی دغه کور د پاره دی لکه اسټیل میل چی. مطلب هغه خلکو خپل دغه کړی دی کچیر دا وسی و دې ته ګورمنټ ترجیح ورکړي زموږ پروت زموږ زراعت زموږ ټماټر زموږ نور میوه ایجاد چې دی انګور دی انار دی باید چې اکسپورت چې دوبۍ ته ولاړ شي د دې ځاسه نور ملکو ته ولاړ شي. ایران زموږ سره نږدې دی افغانستان د میوې شته چې په افغانستان کې نشته د میوې شته چې دوبۍ زموږ ته انټرنیشنل مارکیټ دی د جاز پر دغه باندې د دوو ګانټو لار دی د سمندري لار باندې که موږ ته یي 12 ګانټې لار به یي. مطلب خو زموږ ته دي کې یو دغه نه دی کولی زموږ پروټ خراب سی زموږ پروټ لارې بندې سی زموږ زراعت هغه زموږ صنعت چې دی دا ته تباهي خواته روان دی. عوام که خپل کومک وکړي وکړي چمبر آف کامرس که خپله وکړي د سرکار دې موږ ته یوه دغه در اوسه پورې دا نه ده راکړی دی چې تی دا نه دا کړی دی د ایران څخه سیب را روان دي چې زموږ سیب ورسیږي بند کړي دي سرکار نه یو بل دی شی سوی دی. بس هغه خلک ذمهداران تباه دي په خپل سندونه خرچه ور جوړه کی چې هغه دی در بل کال پورې سي زموږ غوښه دي که زموږ نور داسې پیداوار د بلوچستان خپل ذاتی دی یا په بلوچستان کې کرومایټ دی په بلوچستان کې معدنیات دی د دې په حواله سره هم داسې اقدامونه نه دي اخیستل سوي چې هغه زموږ حقوک دی هغه واخسي اکسپورټ ته دا ولاړ د ملک هم چې ملک ته ډالر راسي دا ملک ترقي کوي که ستا د ملک سره ډالر وځي دا ملک ترقي نشي کولی. اجی اختر صاحب په برآمدات کې اضافه ممکنه ده؟ بالکل ممکنه ده بالکل هر شی کېدلی شي. زموږ زراعت ماډرن زراعت رالی که موږ ماډرن زراعت وکړو پخوا زموږ په یوه په 24 ګانټې چې موږ کوم غنم کرل یا پالیزونه کرل یا کیتی وي یا باغونو دا اوس ماډرن دغه ته راسو دنیا ولاړه ترقي ته. اول خو زموږ هم قصور دی زموږ دا قصور دی چې موږ په زراعت
چې زراعت هغه شوبه ده چې هغه کې به هیڅ پیژان لیکه پړه خلک به زراعت وکړي. په دې کې چمبر آف کامرس کم کردار ادا کړی. چمبر آف کامرس تر خپل حده پورې خپل کوششونه کړي دي. سیب به موږ بند کړي دي، سیب که ټکسونه پر دغه کړي دي د بلوچستان د خلکو دپاره، او نور شان باندې موږ اقدامونه اخیستي دي. موږ زراعت خلکو ته دا وایي چې مخته بوزي، نو چمبر آف کامرس لګیا دی چې کوششونو کې د زراعت موږ وایي چې تی و خل لیکه پړه خلک ورکوي چې زراعت دنیا د وسایي ټوپ دی. انډیا زراعت هم ته معلومه وسي چینا هم تی ویني پر فیسبوک هغه څنګه زراعت لږ لږ ځمکې وکړي آمدنی زیاتي زموږ هغې کروندې وکړي اکړونه وکړي آمدنی هیڅ شی نشته. نو موږ کوشش دا د سرکار کار دی، د چمبر کار دی هم نه، چمبر دا کار دی چې ایکسپورټ وکړي بل شی وکړي، دا د کار د سرکار دی. اجي اختر صاحب، د بجلی او د ګیس په قیمتو کې موږ وینو مسلسل اضافه روانه ده، دا اوس سنتو ته څونه مشکلات دا سنتونه یې بند کړو چې بجلی ګرانې صنعت نه چلېدی، چې ګیس ګرانې صنعت نه چلېدی، لوډ شیډنګ تباه کړو، بالکل خلکو په سپیټ منی خپل وخت تېروي، صرف د ټیکس ټیکسونه چې پر بلوچستان لګېږي ناجایزه ټیکسونه، هغه ګس دین نه چې پر ګرونډ ریالټي څه دي، بس بلوچستان دی ټیکس پر ولګو، بلوچستان دی دغه پر ولګو، دلته سیلاب زدگان دی، بارانو تباهي کړي دي، ګورمنټ یو شی هم نشته. دلته دا تاوین دا یو لوارث لاش دی پروت دی، بس سره کم خلک د خقي هغه رقم کیږي. د ایران ستاسو تجارتي معاملات تر کومه ځای پورې؟ ایران سره زموږ تجارتي معاملات ډېر ښه دي، او د ایران سره مال روان دی، زموږ دخوا اکسپورت کم روان دی، ایران خلک ایران هر څه یې پاله دی، د ایران ګورمنټ پاله دی، ایران پر هر شي باندې نظر ساتي. زموږ دخوا کار چې دی کمزوری دی، اکسپورت زموږ د کم کیږي. بادنی بارډر هم د ګورمنټ دغه نسته کې ګورمنټ ناجایزه کې، او په دې کې چیف کلکټر دی اسلامی آباد ایم بی آر دی، موږ بار بار کوششونه وکړو. افغانستان د خوا طالبان د خوا هم دغه خرابې دي، موږ چمبر آف کامرس ډېر کوششونه وکړو، دا بارډران یې کړ باید نه موږ وایي د دې ځای د ژوبه چې زه در تپتانه پورې دولس بارډر خلاص کړي، لس بارډر خلاص کړي، دا خلکو ته به روزګار شي. دا د سرکار کارونه دي، موږ په مخه اخیستي. حکومت پاسپورټ لاګو کړی دی 215 که 200 ورځې کېږي، درنه تر اوسه پورې ناسته ده ستی چالی ځای مطلب پاسپورټ دغه سوی دی نه، دا وخت دا نه دی، دا وخت عوامی برداشت نشي کولی، عوام لوډ نشي پورته کولی، هر شی خپل وخت لري، خلک د لوږې مري. دغه یو بارډر ورپات و د چمن و د بولداک په میان کې، دلته پاسپورټ دا دون عمر دي، خلک یې لکړي و کاروبار ژوند کې دی، اوس ته یو دم پر دی باندې دا دغه راوستي. هغه وخت کې ته کوی چې تا سنت تا تجارت هلته تا ودی ته یو داسې متبادل راسته جوړه کړې وای، تا یو شی نه دی جوړ کړی. د چمن کې اوبه نشته، د چرنګ اوبه نشته، په چمن کې زراعت نشته، په چمن کې یو شی هم نشته. که خلک دا بارډر ته پر بند کې، دا خلکو خو بله خوا ته ځي، دهشتګردۍ ته ځي، غلاو ته ځي، بل شي ته ځي. مطلب هغه دې داسې دي وکړي چې در هغه کوم عدود ایله دی، در کنداره پورې د چمن د خلکو، د کلابدلاه د خلکو پاسپورټ در کنداره ایله سي، د کندار د خلکو در کوټې پورې را ایله سي. هغه خپل یو عدود لري په دنیا کې. ستا اوس موږ ولاړو په ایران له چابار له ولاړو، بالکل موږ هلته هم بلوس پروت و، دلته هم بلوس. موږ ولاړو هغه دپاره یو کاغذان راکړو، موږ پر هغه ولاړو، پر شسي طریقه نه پاسپورټ نه شی، یو وارداري سیسټم. د دې خلکو سره باید چې د دی لاره وباسي، د درمیان لارې چې دا خلکو ډېر په تکلیف دي، ډېر وخت کښېنستلو، باید چې نور نشي په تکلیف باندې. هلته بېروزګاري ډېره ده، دلته یو لس پرسنټ خلکو ته موږ ور، نوي پرسنټ تباه برباد. ایجوکیشن دي نشته، تعلیم دي نشته، سرکاري میډیکل هسپتالونه بند ولاړ دي، سکولونه تر اوسه پورې کمه میاشته دا اوس اپریل دی، سکولونه بند ولاړ دي، دا په فرسټ مارچ باندې خلاصیږي. دا یو شي چیکاپ نه وي، چې کوم ځای د شي چیکاپ نه وي، بیلنس نه وي، یو شی هم ترقي نشي کولی. دغه دی الله پاک دی و موږ ته خیر ورسي. دا ملک زموږ دپاره ډېر محترم دی، موږ د دې ملک یو، دا غز موږ دی. نو بس دا بیا بختي حکومت خو بزید دی پاسپورټ لازمی لاګو کړي، دا به څه کیږي؟ حالات ډېر خراب دي، بېخي ډېر خراب دي، بېروزګاري تر هغه انتها سټیج پورې ورسېده. حکومت که لس قدمه مخته ځي، اگر که ضرورت پیښ باید 15 قدمه او شاته هم ولاړ، دا د دوی په ټرېننګ کې هم شته. نو که باید چې شاته ولاړ شي، دا خلکو سره لار وباسي، دا خلکو تر اباده او کمال ته رسي، پر نورو ځایو باندې بارډران خلاصي، دا خلکو ته کاروبار روزګار ورغسي. دا نه ده معنا چې د عوام هم د پاکستان عوام دی، خلک هم د پاکستان دي، او د غم د پاکستان دي. دوی چې څوک خرابوي، دا خلک خواران خو نه دهشتګرد دي، نه یو بل خدای نه خسته شی دي، دا هغه سارې ګټې ماښام یې خوري. دا اوس د چمن خلکو ډېر همت وکړي، زه دې ته داد ورکوم، هلته چې هغه سپین ږیري مشران په دا کې حاجي حبیب الله کا، او
دی یو کمیټي جوړ ک پیسې ټول کې داخل ته ډیر د غور وکي غوږ دا کور دا نه وایم خدای سپکار نه دی بای چې د خپل عوام سره بای چې د خپل اولاد په دغه باندې سرکار تو نو حکومت رالی چیمبر اف کامرس ستاسو څه کوم در پیش مسایل په دا ونه سي د نیو ګورنمنت سره ناس یا هیڅ ناس نه دسه یو نو حکومت خپل دا دی په دا حالات دروس پر دې سیټینګ په جټکو دی چې دی وار سیټس بیا به مر مشوار تعاون تور سره تیار کدی پر موږ نظر او چمبر اف کامرس دی لکه پن ساری دوا چې ګټ درور سو ور سي ډیفیکټ نه په اخر کې ولست څه پیغام بس ولست خپل ایجوکیشن ته زور ور کې وجه ډوډۍ تعلیم کلم دراوا خ په ټوپک په دې کې یو څه نسته مطلب ار سړی وار ځی تر سي دیس ک تعلیم وی کې علم وی کې ک د سرکار د خواڅستان نه ام پلار مور ال ځلی وی کې خپل بچی تعلیم وی کې بس موږ اپشن بل یو اپشن نسته مشتره ډیره مننه دا او چیمبر اف کامرس ممبر جناب اجی اختر بچا صاحب چې د په مختلف موضوعات باندې ډیر تفصیلا او دلچسپ وینا وکړه د بل پروګرام پورې زه او زما ټیم ته راکې اجازه ډیره مننه.